قرآن كريم بيان ددي خبري د مخنا شروع کړو چې الله رب العزت اول د معاشري د اصلاح طریق کار بیان کو چې د معاشري اصلاح په دې باندې راضي چې هر چا ته دا حق ملاو شي او د چا حق تلفی و نشي د چا حق غبن نشي ظلم و نشي بیا دا غینه بعد د حقوق الله تذکرہ ضمن نکړلا او بیا چې کوم خبري ذاتی طور باندې د معاشره د بګاړ سبب ګرځي نو دا تزکیه او صفاواله کولو چې پای کې یو د تکبر د رد کولو خبر وکړه چې تکبر لوی او فخر نه دی پکار زکدی سرا معاشرہ خرابی دویم دا چې بخل او شمتوب نه دی پکار زکدام د معاشرے د خرابوالی سبب ګرځي چې یو انسان ته به ضرورتی او بل سب بل سړی سره به د هغې هر څه برابري لیکن هغه به د خپل شومتوب د وجنا د هغه ضرورت نه پوره کوي قرآن هم سورې معون وګوري نو پای کېم د دې بخل رد کړی دی چې ویم نعون الماعون معمولی شیم چې دی نو هغه منع کوي یعنی کته ته د معمولی شي طلبو کې مطالبو کې ام نظر کوي نو دا د بخل او د شومتوب طریقې کار چې دا غي رد قران کریم وکاو او بیا دا غي نه بعد د ریا او د دکلاوي چې دا د انسان هغه خیرخواهی او دارنګ اخلاص جذبه اخلاص دا خرابوي نیکیو کی ظاهر کی لیکن د ته فایده ملاو نشي انسان خو چې یو عمل کوي یو نیکی کوي نو داغې مقصد دای چې هر څه فایده ماته ملاو شي نو چې یو نیکی کوي یو عمل کوي یو انسان ته داغې نه څه فایده ملاویږي نه نو دا انسان په تاوان او نقصان کې شو نو الله رب العزت انسان ته دا خبره مخه تکي چې ګورا د دنیا د تاوان نه خو ته ځان بچ کې او کم شی چې تا ته فایده دنیا کې نه درکوي نو تاغه نه کې خو چې کم د آخرت تاوان دی او نقصان دی خسران دی نو تا سره د هغې پروا نشته تا له فایده نه درکوي نو کم سے کم عمل دا سکا چا غا عمل تالم فیدہ در کی او غالا چ انسان پاغیبانی د اخلاص مظاہرہ کی
او آغا اخلاص چې په کله د الله رب العزت د طرف نه برابر ولګي دا غي مهر په ولګي بس دا کامیاب دی. که یو لوی بندل تا سره د پیسو راشي او چې پاغه باندې د حکومت وقت او د ریاست د ملک هغه سٹیمپ نه لګیدلې نه قابل قبول نه دی. دا هغه په مقابل کې 100 روپۍ چې هغه سٹیمپ شده دی قابل قبول دی. نو کله چې یو عمل د الله رب العزت په دربار کې د قبلېدو نه دی پاغی بان اسٹیم دا اخلاص نشتا نو کاغر دیر زیاد ولی ندے خو اللہ سر نہ قبلی گی. اللہ سر آغا عمل وڑو کے دے خو چاگر اسٹیم شدہ دے اگا اللہ سر قبلی گی. بہرحال قرآن کریم دلتا دا تذکرہ اکڑلا والذین ینفقون اموالہم آغا خلق چاہے ہو خرچ کئی مالو نخپل ریاء الناس ریاء الناس دا پارا دا خودن دا خلقو خلقو تے خی نو دا آغی خو منگ مخکم تذکرہ کڑے وا چی نیت دا انسان پوری منحصر دا چی دا دا خودنا پس باندے دا یو خود دې د پاره چې د خلکو ترغیب پیدا شي یو د دې د پاره چې خلک ما ته خو وای نو دا ما ته خو وای والا مسله د ځان شوا او چې د خلکو ترغیب او جذبه پیدا شي نو دا بیا الله ته مسله شوا. نو لله ش بیا اور چې کله ځان ته مسله راتاو شو نو لنفسه شو نو دا نه ده ښه کاغه پاره طریقه بانی او چې د الله رب العزت د دین د پاره او د الله د پاره ای نو هغه طریقه چې دا هغه خدا د دیو جن علما دا خبرم بیانای چې کله ته یو صدقه نفلی کې نو د صحابو په دور کې حالات واقعات عجیبه عجیبه دي چې هغه به څنګه صدقه ورکوله انفاق فی سبیل الله به څنګه کولو تر دې پوری د فقه کتابونه لیکي چې یو صحابي راغی او یو مسجد ته راغی او یو کس نه صدقه ورکړه ای به زیات تر چراتلل مسجد کې به دیندار خلق کتل و غیل به صدقه ورکولا چیار کې برالل چیر پتهونه لګي. نو یو کس راغی او آغا مسجد کی تور تیار دا او یو کس په نفل وبانی لګیا د اختر او دراغه د خپل صدقې مال داغه خواته کې اوس نه د ته پته ولګی دا چې دا سوک چې صدقه کې خو دا او داغه ته پته وا چې دا سوک دی او صدقه مال راکړه یا ما ولا ورکړه دواړو ته په هیڅ پته ونه لګی دا ځکه تیار وا. سبا چې شو ورته پته ولګی دا چې او هو دا صدقه خو ما بیگا خپل زوی له ورکړې ده. حدیث ته صحابی طریقہ او عمل دے دمر پټ پتیار کی راغلے دے چې زمانہ سو خبر نشی او پتیار کی او کس لگیارے مسجد کی دے او دد صدقے مال اغتا والک دا والا چې سبا سحر شو ورته پته ولګی دا چې ما خدا صدقہ خپل زوی له ورکړې دا دے پریشانش ځکه زوی راغی
کور تا او دا خبر وکړه چې یاره بیگا دغه سی په تور تیار کی مال چار صدقې مال راک د تندی لټا سوارک چو هو تا خو ما خپل زیل ور کړی تا څنګه حساب وش نبی علیہ الصلات والسلام ته خبر رااله نبی علیہ الصلات والسلام هغه صحابی ته وای لکا ما نویتا لکا ما نویتا پلار ته وای او زوی ته وای ولکا ما اخستا بس فیصله ولا وکړه لکا ما نویتا پلار ته وای او زوی ته ولا وای ولکا ما اخستا پلار تا وی چی تا کم نیت کڑے ہو ستا نیت بانی صدقہ اشولا تا خو نیت دا کڑے ہو چی زیو فقیر لورکم غریب لورکم تا خپل کوشش کڑے نی نیت تے صفاو سیو بس تا نیت سیو ستا اغا صدقہ قبول دا او زوی تے ویل ولکا ما اخستا تاله چې چا درکړی ده نو په دې نیت یې درکړی چې صدقه ده نو هغه صدقې مستحق ته وي تا واغیسته بس دا ستا شوا تاله د هغې اخیستل جایز او هغه له د هغې ورکول جایز دواړو دپاره چې کم دی نو مسله حل شوه نو دغلته د فقهي کتابونه لیکي که یو سړی راغی او هغه صدقه زی پلار لورکل زکات چی زکات پلار خونه کی کنه یو زوی راغه او هغه ته پته نو او هغه په تور تیار کی زکات ورک پلار لا او رستو ور ته پته ولګی دا وې د زکاتوش خدا نه انسان تر نیت پوره ده کنه نبی علیہ السلام ته سو فرمایل لکه ما نه وای تا چې کم نیت کړه ده بس اتا ته ورسیده مقصد زما په دې خبره کې داو چې صحابه کرامو به دومره خفیه طریقې سره او دومره په عجیبه طریقې سره د صدقې ورکولو اهتمام مال ورکولو اهتمام د هغې د خرچ کولو اهتمام هغه کولو تر دې پورې لیکي واقعات چې دا لاس او دا لاس دواړه لاسونه دي کنه نبی علیہ الصلات والسلام به صحابه او ته ویل تاسو کله صدقه ورکوئ نو چې په دې لاس یې ورکوئ نو چې دا لاس دنه خبر نشي مقصد پکې اخلاص او ریا نه وا یعنی دومره تاسو اخلاص ساتئ او دومره په اخلاص باندې داغه صدقې ورکړه کوئ چې دا یو لاس د بل لاس نه خبر نشي خو چې څوک اخلي خو به خبرېږي که نه هغه دې بیا لګیا وي خو چې ستا د طرفه خبره هغه دایي نو قرآن کریم دا مسله بیانوي والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس آغا کسان چا آغای مالو نا خرچ کئی ریا الناس دا پار دا خودن دا خلکو خلکو تا پی خودن کئی او قرآن سمر زینو کی دا بیان کلے دے رد بیان کلے دے چی گور تاسو کم عمل کوئی نو آغا پا اخلاص بانی کوئی ریا او دکلاوا په اعمالو کې مساتئ دا نیت مساتئ دا نیت ساتا چې زه د الله د رضا د پاره کوما دا نیت ساتا چې زه د الله د رضا د پاره کوما نو قران کریم فرمایي والذین ينفقون اموالهم رعاء الناس هغه کسان چې مال خو خرچ کوي خپل
والذین کسان ينفقون چ خرچ کئی اموالهم مالون خپل رئان ناسی د پار د خودن د خلقو ولا یؤمنون بالله ولا بالیوم الاخر ایمان نلری پا اللہ بانی او نپا ورز دا آخرت بانی دا انسان چکل دا سوچی چی ما تب زما دا عمل بدلا اللہ را کئی او قیامت بئی زما بدا اللہ رب العزت سر حساب کتابی آنو ددک بدا اخلاص مادا وی اخلاص مادہ با پکیوی علماء لکی چی انسان بانی شیطان دیر لوی حملہ کئی انسان بانی شیطان دیر لوی حملہ کئی آغا حملے دارا تلبیسی ابلیس کی علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ لکلی دی چی اول دا انسان مسلمان عمل دا انفاق تا نتیاری بخل کی اختکڑے چکل دے دغل تا دے شیطانو نمانی او دا بخل دا سکنجی او دا پنجی نزان را بہر کی نو شیطان دے پریدی نا دے چی بیا کل مال لگئی سخاوت کئی او دا شمتوب دا شیطان دا سکنجی ماتول کئی نو دغل تا دے راشی او دا دزلو کی وسوسی اچول شروع کی شیطان خود پریدی نہ کنا خوئی حت تلوسا پوری کتا تا وسوسی دا دیم رازی کتا تا وسوسی دا دیم رازی چی اوہو ما دا دو رکاتا اکڑا لکا خواک ملگرے دے گورا دے بوشی سنگا نفل کئی یا دا سل روپئی زر روپئی میں ورکلی انو دا کس بوئی چوگو را کنا سنگ امدادی را سروک پریدی دینا شیطان خوئی تا بسکے تا چی کل دا سوچ و فکر رازی زکا چی دا ہر یوشی علاج تا کنا اس چی کد دا بیماری خو پتا بانی عملہ کئی لس روپئی دی ورکلی شل روپئی زر روپئی تا ورکلی عبادت دے اوکا خدمت دے اوکا اس پتا ہو شیطان عملہ کئی لگیا رے پریدی دینا ستا عبادت خرابی ستا خدمت خرابی ستا انفاق فی سبیل اللہ اغا ہمت خرابی نو تو بسکی تو خو بار بار دا ہوئی ہے بس دا ما دا اخلاص تا پارا لکی بار بار دا ما دا اخلاص خو بیا او گر کنا اغا خو مولی دم یا دو رکاتا یا سبق یا بل سوچ کے راشی را دیکھو برا تا کم سے کم ہوئی چی دا خود بردفت خن نیک سڑے دے تا سوچونا شیطان بار بار راولی علماء لکی چی پا ابتدا دا عمل کی سکی ابتدا دا عمل کی لکتو شروع دا عمل کی یا یو عمل کی پا ابتدا دا عمل کی دا سوچ راو لکا چی کما تا سو خوئے او کبد وی زدہ کار کن کدی چا خوخیگم او کنا خوخیگم خود دا دین کار کن نو پا ابتدا دا عمل کی دا ارادہ لگا پخا دا اللہ رب العزت دا رضا جوڑا کا ابتدا دا عمل کی او پا انتہا دا عمل کی بیا با وسوسی رازی نو دا غید پارا تعوذ باللہ وایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وایا نو دا دغی وسوسو نبا اغبا چی دغ دا ریاکاری دا حملو دا شیطان نبا اغبا چی تکا چی خرابی دی پریدی خود نا که معمولی صدقام که نو ندی پریدی که معمولی عملم که نو پریدی دی نا اخلاص او دا آغی پا اغا عمل که بطال بگڑاوال راولی نو ای پا ابتدا دا عمل که خپل اراده بانی زور واچوا او پا انتہا دا عمل کی دا اللہ رب العزت پا ذات باندی اغا دا توفیق زور وروا چاو چی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وایا نو دا بہترین طریقہ دا
د ریاکارۍ د عمل نه. بعضې وخت کې انسان داسې وي وایي د دې د ختمولو بهترینه طریقه څه ده؟ کله انسان داسې وي چې خلک یې ویني نو دې ډېر په مزه مزه لګیا وي، عبادت هم په ښه طریقه او دارنګې چې کوم دی خدمت هم په ښه طریقه اور مال لگولم پا مکمل طریقہ، خو چکل دے یواز دے سدے یواز دے نو دغ دو رکاتا چی دپ جماعت کی کول پا جماعت کی کول دخل کو پا مخ کی کول پا سنگ طریقے کول دغ دو رکاتا دے داغی پا زائبانی یواز ادری کی داغی نخط طریقہ بانے دے کئی نو دو داغی موازنہ بکی یا بورتا پتہ لگی کله چې د یوازې عمل بیکار لکا د یوازې عمل د جمع د عمل نه خوشو بس دا اخلاص مند، او چې کله د جمع عمل د یوازې د عمل نه خوشو نو پوه شه چې اخلاص کمې دی، ځکه چې هغې کې نورې مسالې رالی نورې خبرې رالی. نو الله رب العزت دې زمونږ استاسو اعمالو کې اخلاص هغه پیدا کی، او آغا چې د شیطان کم حربی دی اور خبری دی او وسوسی دی اللہ رب العزت دی مونږ او تاسو داغی نه بچ او محفوظ کی. اللہ زمونږ تمام اعمال د قرآن او د سنت مطابق او د اخلاص والا غوگر دے. اللہ مونږ لا د ریانا د بخلنا د تکبرنا اللہ د دینا مونږ ته پناہ را کی، د دینا زمونږ حفاظت اغا نصیب کی، بیمارانو ته صحت کاملہ عاجلہ نصیب کی، سمرا مسلمانان و فاتشوی دی اللہ مغفرت و بخن نصیب کی. وصل اللہ